په امریکا کې زیږیدلې او لوی شوې 12 کلنې سیانا د ایران په اړه هغه خبرې اورېدلې وي کومې بچي ورته مور پلار کولې. خو تیره میاشت په ایران کې د کوردی میرمنې مهسا امینی د مرګ وروستو راپورته شوي احتجاجونه د امریکې په مختلفو ښارونو کې پیل شول، نو سیانا په لومړي ځل په ایران کې د ښځو د حقونو لپاره د مبارزې په اړه خبر شوه. زه غوسه وم خو په دې ټوله کیسه نه پوهېدم، ځکه چې مخکې چېرته داسې مظاهرو ته نه وم تللی. خو چې د ایرانی حکومت د خلکو سره د بد چلند کیسې مې واورېدې، نو زما غوسه او خفګان نور هم زیات شو. د ایران بهر د ایرانیانو تر ټولو لویه ټولنه د امریکې په کالیفورنیا ریاست کې میشته ده. د سیانا په رنګ زیاتره دلته زیږیدلي د ایرانیانو نوې نسل هر څوک د ایران بهر را لوی شوي او د دغه هیواد په اړه ډیر معلومات نه لري. خو دوی هر اونۍ په ګڼ شمیر کې په مختلفو ښارونو کې د ایرانی حکومت په ضد مظاهرې کوي چې په ایران کې د مخ په زیاتېدونکي احتجاجي غورځنګ سره پیوستون څرګند کړي او نړۍ ته خپل غږ ورسوي. په دې احتجاجونو کې مظاهره چانو په ایران کې د اسلامي انقلاب نه مخکې بیرغونه پورته کړي وي او د ښځې ژوند، ازادۍ او د ایران لپاره د رژیم بدلون شعارونه ورکوي. د ایران په لارو کوڅو کې د خلکو فریادونو ته غوږ ونیسئ. د حکومتي چارواکو په دروغو خطا مشئ. خلک نور بدلون غواړي. د امریکایي ایرانی ټولنې تر مخه د ایران حکومت په ضد پیل شوي اوسني احتجاجونه د پخوانیو مظاهرو څخه په بشپړه توګه توپیر لري. دوی وایي چې په دغه هیواد کې خلک ته یو آزاد او د خپلې خوښې ژوند تیرولو حق غواړي او دوی اوس پوه دي چې دغه حقونه بغیر له مبارزې ترلاسه کول ډیر ګران دي. ایرانی حکومت خپل خوښه په زور خلکو منل غواړي. خلک څه غواړي؟ خلک روزګار کول، تعلیم حاصلول او یو پرسکونه ژوند تیرول غواړي او د دغې په بدل کې ورته مرګ ورکړل کیږي. تیره میاشت په ایران کې د پولیسو په ولکه کې د مړې شوې کوردی میرمن مهسا امینی لپاره راپورته شوې احتجاجونو کې تر اوسه پورې په ګڼ شمېر مظاهره چیان د پولیسو لخوا په تشدد کې وجلی شوي دي. امریکایي ایرانی ټولنه د نړیوالو او ملګري ملتونو غوښتنه کوي چې په ایرانی حکومت زور راوړي چې د عادي خلکو په ضد تشدد بند کړي. راشد خټک، وی وی ډیوا، لاس انجلس.